وده حديث اخرني ټوټه ده تمام ابو ديزلي وليكا ولم ياته من الدنيا الا ما قدر له دا سړی چې سحر ما خامله دنیا سره سوچ او فکر د منډي بشوي وي دومره دنیا به ورته میلاویږي څومره چې په نصیب کې لیکلی شوي اوس که د دې ډېرو سوچونو سره د دنیا ډېرېدی یو موږ به ځان وژلی وی ځان به م لیونی کړی وی دا ډېر سوچونه سړی لیونی کوي موږ به ځان لیونی کړی وی خو چې راشی ډېر شوی وی خو په دې خو نه ډېرېږي او یو روایت کې داسې راځي چې د چا سوچ د آخرت سره وي اتته الدنیا وهی راغمه الله ولا الدنيا بزور زبردستي راولي خمور بگرزي الدنيا در اوسو دا مطلب نه لچي دي بچاي وزير اعظم بي مول بي بي پروا بي زړه مالداري دي ته مالداري والله دا مالداري متناسب کی دغه مالداري چې صرف د سر پیسي او زړه دي غريبي نه دا بیا د کار سره نه دي د کار سره هغه دي چې زړه مالداري نو چې ورسره لاسونه دي مالداره شي نو دا بیا ډېره مزه کوي خیال مې دې خبرې چې زړه دي مالداري او لاس دې ورسره هم ډک شي نو دا بیا ډېره مزه کوي ځکه چې سړی سیم د زړه نه مالدار دی نو دی به اوس په ځان هم ولګوي په خلکو به هم ولګوي او د الله په دین به هم ولګوي خبره ما دا کوله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بنیادي غم د څه سره و د دین سره لکه راشه اوس تاسو یو خبرې ذکر کوم هسې مثال لوی غم د پیغمبر د دې خبرې سره و چې دا خلک د الله په دین کې ورننوسي دا د هغه لوی غم او څنګه به د دې سره غم نه و الله را لېږلی دې دپاره و چې خلکو له دعوت ورکړي او دا خلک مسلمانان شي دا د هغه لوی غم او کوم عالم چې د پیغمبر په نقشه قدم رواني د ده غم به هم دی یو سړی ماته وایي چې د عالمانو دا خبر پکې سره کې دا مې دې ته اشاره وکړه چې داسې مولایان صاحبان هم شتي چې هغوی د دې دین نه م یو قسم تجارت جوړ کړی دې سره کار نشتي څوک په قرآن او حدیث باندې پوهېږي او که نه خو چې د مولی صاحب د کور چوله رواني او د ده خېټه ډکوي دا هغه مولیان دي چې دوی په علم باندې عمل نه دی کړی ځکه کوم عالم چې د پیغمبر حقیقي وارثي نو دا هغه اولنی او اخرنی غم دی چې دا خلک د الله په دین باندې په څه طریقه پوه شي دقه سوچ او فکر یې سحر ماښام په سفر کې په خپل ځي کې که بیماري که روغ وي خو د دې سره غم دی چې دا خلک الله وپېژني دا خلک پیغمبر وپېژني دا خلک د دې جهنم نه بچ شي او جنت ته لاړ شي الله پیغمبر ته دا خبره کړې ده په سورة الکهف کې او دې ته غوږ کېږدی الله خپل پیغمبر ته وایي فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا پیغمبرانو کی دیشی تخبر زان مڑکی با دی خبری دلاس چرا خلق ایمان نرولی تم رغم بے کو چالا والے زورن اور کڑی پیغمبر دیشی خبت زان مڑکی د دې دا واضح شو چې د پیغمبر لوی غم د دې سره و چې دا خلک اسلام ته راواوړي نو الله ورته وایي چې پیغمبر دا خو به ته ځان مړ کړي ستا همیشه دغه سوچ دی چې ولې پلانې راوانوړې دوی اسلام ته هغه پلانې ولې زما خبره ونه منله هغه پلانې ولې قرآن ونه منو هغه پلانې ولې د الله بندګي نه کوي هغه پلانې ولې دا خو به ته ځان مړ کړي ذکر تو بل ذکیم دا خبر کړی د سورۃ الشعراء کې لعلك باخع نفسك الا يكونوا مؤمنين پیغمبر ته به ځان مړ کې او ځان ته به نقصان ورسې د دې خبرې د لاسه چې دوی ولې نه مؤمنان کېږي ذکر ولبیا الله بل ذکې تسلیم ورکړی ده سورة الرعد کې فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب الله تي پیغمبر بتا صرف رسول دي تدبر سوچ و فکر مکوا ذكر الله تفريد بس ولدي سري اسلام قبولكو ولي قبول نكو ده حساب بوسر سوكي ده بوسر الله كي پیغمبر تدبر غمكو
او دا دليل اللي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین ذکر دا الله رحمت للعالمین دا عالم دا پار رحمت دوم رقب دا مخلوق دا الله باندې مئین یعنی چې دا هدایت سوچ کو خو مئین دے بکن دا دوم را سوچ و فکر چې راغسته خو دې پار راغسته چې را خلق دا جهنم نه بچ شو ځکه او حدیث کوي وی زما مثال دا هغه سړی دی چې اور یې لګولی دی او دا ماشی او دا پتنګان او دا شینه مینه راځي دی اور کې ور پریوزي او دې ته شړي خو هغه بې زوره ور شي ځکه چې د هر طرف راځي دې طرف هم راځي او دې طرف هم راځي او دې اور ځکه چې هغه رڼا یې نه وردنګي وت نو زه دقې شان د جهنم په دې غاړه باندې ولاړ یم او تاسو رانیسم د دې بډو نه دومره مضبوط رانیسم چې اخوا مزی او بیا روانیم دا بس زورور شي او رانه لاړ شي اخوا ور وداګي ټول غم د هغه دې سره و چې مخلوق د الله د انسانانو او د پیریان د بچ شي د څه نه د جهنم نه او د لاړ شي جنت او ځکه ورته الله بل ځکه هم تسلي ورکړې ده سورة المائده کې يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر اي پیغمبر ما غم جنكيك بدي خلقو بندي دا چه بكفر كي تادي كي بدي كافرانو ما غم جنكيك ستاكار دعوت تي تقبل خبر واضح اكا نو دا پیغمبر لوی غم دي سرو چرا خلق مسلمانان شي او باقی او خکل مثال چا زین ترازی اخپل تر بارکی بارک اللہ فیک ابو طالب چکل ملکی دو اخیری وقت پوری اخیری وقت پوری یا عم قل لا الہ الا اللہ کلمتا اشہدو کلمتا اشہدو لکا بها عند اللہ اے پیغمبر دا کلمہ و لا الہ الا اللہ قیامت پورت وزد گوئی ورکم دا اللہ پا مخیستہ دا پارا ابو جہل و سرناسو عبداللہ بن ابی امیہ دا گورا بد ملگری چی بی دین خلق و سرخلق کی نہیں کیا او سرناسو دا گا ٹیم کی یا ابا طالب اترغبو عن ملت عبد المطلب ابو طالب و یوسد دا عبد المطلب دا دین اوڑی کسا اخیری وقت پوری وی فلم یزل روایت کرتی ہے فَلَمْ يَزَلْ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمْ يَعْرِضُهَا عَلَيْهِ وَيُعُودَانِ بِتِلْكَ الْمَقَالَةِ پیغمبر بخبل خبر کولا تر کلمہ ہوا ہے اوہو بخبل کولا بخبل کولا دوی بخبل کولا دوار طرف تکوشش روان حَتَّى قَالَ أَبُو طَالِبٍ آخِرَ مَا كَلَّمَهُمْ هُوَ عَلَى مِلَّةِ عَبْدِ الْمُطَّلِبِ آخِرَنِي خَبَرَ چِعَغُو كَرَ سَادَ وَتُونَ مَخِي وَزِرَ عَبْدُ الْمُطَّلِبِ پَدِّن بَانْدِيَ او لا اله الا الله ولا نو دا پیغمبر صلی الله علیه و سلم لوی غم چې تر مسلمان شي او دا تاسو نصیحت کوم لوی غم او خپل سوچ او فکر دا جوړ کړي چې ستا دا بچی ستا دا خزه ستا دا مور پلار ستا دا خپلوان د جهنم نه بچ شي او جنت ته لاړ شي د دې خبرې نه د دې غټ غم وکړه چې ته د هغوی د خېټې غم راغستې لکه د ډېرو سره دقه غم دی چې زما بچی به خوري سه سکی بس او غوندی بس دا غم سید زمون پا غاله دی وردین او غٹ غم داده چی زما دا بچه اللہ تنجدی شی زما دا بچه دنیا کی میزت مند شی و آخرت کی میزت مند شی زما دا بچه جنتو گٹی زما دا بچه اللہ ترازی شی او دی سوچونو که پریوزه دای اولوی سوچ خپل جوڑ که او دا لوی گٹ دا چی تای خپلو بچو دا پارو که اللہ ورتو خواہی پیغمبر ورتو خواہی دین ورتو خواہی سڑی توب ورتو خواہی دینداری ورتو خواہی سبالت مرشی او استاد بچے استاد خزا استاد مور پلار او دوی بودگا نی غلار روانی او مرشی و اللہ جنت تبوزی دلو اے گٹا دا اس کا مات سوک داوی چی استاد بچے یو سو کارا جون با تیری پو سختو کی کلب غریبی کلب مالداری او بیا مرشی جنت تزی او یا ستا بچه با همیشه با نعمتونو که با دنیا که و مالون و جیدادون و پا اربون و کربون و روپی با او چی مرشی جهنم تا بلارشی یو پلارون دانه غوره کهی
چې د عقل خاوني او کمکل ونته کې جدا خبره چې زما بچی دی جهنم ته لاړ شي یا زما خزه دی جهنم ته لاړ شي یا زما مور پلار دی جهنم ته لاړ شي یا زما تره زما نیکه زما ماما زما قام نسب دی جهنم ته لاړ شي څوک دا غوره کوي ها هیڅوک نه غوره مون خدانه غوره کو چې یو پردی مسلمان چې نن په قوم دی نن په نسب دی نو سره زمونږ ژبه شریکه ده هغه جهنم ته لاړ شي په دې نه یو خوشاله بلکې مونږ خدا کوشش کوو چې دا کافران دا غیر مسلمه دا مسلمانان شي جنت ته لاړ شي د الله پراخه جنت ته به دوی سره تنګیږي خو نو څنګه به زمونږ سره دا غم او سوچ نه چې زمونږ دا بچی جنت ته لاړ شي او جهنم نه بچ شي او زمونږ دا مور پلار او زمونږ دا خپلوان جنت ته لاړ شي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لوی غم چې زما دا تره کریمه ووایي نو چېرته به لاړ شي جنت ته به لاړ شي.